السلام عليكم مینوال، زي ما استاذ ورور ما دخمت صوابيل او مونږ سره دی وخت کې موجود دی. سلیم ماما، تاسو ته د باران مبارکي او د رحمان بابا مبارکي. ډیر خولي خولي شعرونه وایي، راځئ چې دی نه شعرونه واورو. سلیم ماما، مونږ ته به یو څو خولي خولي شعرونه وایي. د خیره که د باران درته یاد وي او که د رحمان بابا څه شعرونه وي، نو بس ارشاد دی تاسو وایي وایي جی. جی وای جی ہاں جی ہاں ارشاد ہاں جی واہ واہ او ګویا چې کړي د رب زما چې سایل له کور اختیار د رب زما شریک نظر په خپل بچای کی چې به شک شیر یاد د رب زما امانی بزرګوا چې سو کوي دا ما بزرګوا د رب زما او عاشق تور بلا د مې مشي عاشق دا ما بزرګوا د رب زما تر به سایل تک بن نه لري رحمانه تر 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 برقرار د رب زما ماشاءالله تور بلا د مې مشي د دای باندې پناه کړ پناه مشي پجر رنگ به تر سیو کې بهيږي دو رنگ په دل ګل دري خان نشي هميشه سر د ګل په فکر نه استه در رحمان غني مشغول په سنا مشي پیدا کړي بخدا نو دا دنیا که صورت ته محمد نه پیدا نو جهان د محمد پوری پیدا شه محمد نه تمام بیا نه با ماشا او خدای مګل به شکا چې بندرې نور کول والا صفات کی طرف چا او در رحمان د محمد در خاتم کم خدای نه کړ دې در جدا پیدا کړي بخدا نو دا دنیا لیونے شمنن میں یار لی دلے ندے مارا دو کون سردار لی دلے ندے جی اور یو بوٹی اخپلا اخپلا میں ونی سی پنارن کے میں نار لی دلے ندے اور چھ پیسی ور سخنے بھی خود غریب بھی ما غریب کڑے او خیار لی دلے ندے اچھا پیسی ور سخنے بھی خود غریب بھی ما غریب کڑے او خیار لی دلے ندے او اور لگا مالداری دینداری دا سر نشی مالداری دینداری دا سر نشی ما مالدار سڑے دیندار لی دلے ندے در رحمان در محمد در خاتم مان چا جا سی دل بار دل نے لیر خڑیر خ باران رو رو پی ورے گا د مسافر جانا منی سے دالا نا او کتان پا خچو خارو مرشوا ما بسانڈل دی بخولل مشغول بو امبری وغم تن اخی جی خارو دات رو دریا لامبلی دی رما نصیب کے سے نشتے اصل بننا میں بلتن پورے قوم او دما جانان گزر ترا گئے او دسین گل نہ رو بو پسر را دی او شاخصالو دلر کا دبول سوکی بول میرا وڑا رکھون سوکی دل اگدم اس پاکی لے مساپر رو بارا کی دو گوائی مساپر رو بارا کی مساپر رو تیو دو کا غزلیو مساپر دی دیر اوکڑا رب جو سواب دخ پل وطنو کا مہینا مساپر موج نخواوندہ اپا خپل وطن کے زن کدن کے دو وطن ارمان کوی اولاد میں طول دوی نصور شو عزت ظالم نے چڑو غسرا غلیم دیر خ جانا لاڑی اسمانی شوی اسمان سے مکل را دی قیامت پوی دیر خ او گاڑی سر دی وشتو دے ازما جانا دے پتا کن لگا او او دے کراچی ملگری گورا او ما پھ مدال سر گڈی رو پڑی دی ما پھ قبل بل بل لاڑی جن خاطر تو سیان براوڑی جڑ گلنا ا پمے پل لا شکای کی جل شتے زان دے غم پمے ہا نہ کے لل شتے کدی جر پزانگل کے دشپرا لا دا غشپدڑ پوی نو کھڑل شتے او کدلدار نه وېسال شراب واړی سره مال وت په لاس کې راړل شته او که باغوان چې بلبل ناراضي په چغاره د گلزار شړل شته ما طالب احمد یار پر ځان نه کوه چې په خلی کې د خپانه چړل شته ډېر ډېر خډېر خو ماما ډېر خو دا سلیم ماما تاسو دغه شعرونه نظمونه واردل د رحمان بابا کل غزل به پکې